افغانستان په نړیوال جام کې درې لوبې ترسره کړې چې یوه یې بایللې او دوه یې ګټلې دي. افغانستان راتلونکې لوبه سبا له هند سره ترسره کوي. غواړو د هند او افغانستان لوبې په اړه له شرغه همکار او احمد شاه سلمان خیل سره بحث وکړو. همکار صاحب، که په سر کې راته ووایي چې د هند لوبډلې په وړاندې به د افغان لوبډلې مورال څه ډول وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو له مخې تاسې ته او د کرکټ مینهوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم، په دې هیله چې ټول روغ او جوړ وي. مورال ته کرا شو د هند د لوبډلې مورال هغسې چې د ټورنمنټ په سر کې سې خبرې پ کېدې سې، د هند لوبډله به یو طرفه ټولې لوبې ګټي، سیمی فاینل ته به وځي. نو اوس که تاسې د هند لوبډله وګورئ، مورال یې بیخي زیات غورځېدلی ده. یعنی مطلب د جدول په آخر کې تقریبا دوی قرار لري او تر اوسه یوه لوبه نه ده ګټلې، او په دې درشل کې دي چې څنګه دوی وکولی شي چې سیمی فاینل ته وځي. د کوم چانس هم چې ډېر کم ده. د افغانستان لوبډلې ته کرا شو، د مونږ مورال یو څه قوي ده، ځکه مونږ د پاکستان سره چې کوم قسم لوبه ترسره کړې، د هند په پرتله مونږ د هغوی سره ښه لوبه ترسره کړې که هغه وارزو. نو همداراز مونږ یو دوه لوبې ګټلې دي، د مونږ مورال به ډېر قوي وي. بل دلته اوس د مورال او د پریشر او هغه خبرو نه باید مونږ تیر شو. افغانستان داسې لوبډله نه ده چې اوس د خلکو سات ورتیری یا خلکو ته یو ټف ټایم ورکوي په نړیوال جام کې. د افغانستان لوبډله اوس دې حد او دې سټیج ته رارسېدلې ده چې مونږ لوبډلې ماتوو. زمونږ او د هغوی هېڅ توپیر نشته. که زمونږ لوبډله په دغه جام جهاني یا دا ګروپ کې د نورو نه ښه نه وي، نو کمزورې نه ده، ځکه هغه وخت اوس نه ده چې مخکې به مونږ ویلې چې صرف افغانستان برخه واخلي په یو ټورنمنټ کې او ښه لوبه وکړي. نه، دا سوچ ډېر زوړ ده. اوس د مونږ دومره قوي لوبډله ده، دومره یې تا ښه لوبډله ده چې د هند د پاکستان او د نورو لوبډلو د ماتولو ښه صحیح استعداد لري. او بلکې یو شانتې به زه وایم چې زمونږ لوبډلې دي په شلو ورځو کې. اوس ګوره، تا سره د نړۍ درې داسې لوبغاړي دي چې د هغې د آی سی سي یا نړیوال رینکینګ کې هغوی ټاپ تری کې دي. یعنې مثلا څوک په یو برخه کې دویم دي، څوک اول دي، څوک سویم دي. د نورو لوبډلو سره شاید نه وي یا یو دوه وي، نو چې هغوی په یو دوه باندې ګټي، ولې مونږ یې نه ګټو؟ مونږ باید دغه فکر وکړو، دغه مورال له ځان سره وساتو چې زمونږ لوبډله سې ده هغه یو داسې لوبډله ده د افغانستان چې هر چا ته ماتې ورکولی شي، او دا استعداد قابلیت مونږ لرو. زمونږ کرکټ دغه حد ته اوس رسېدلی ده. دغه خبرو نه اوس وتلی ده چې مونږ مورال بیخي ضعیفه شي یا د فشار لاندې لاړ شي. اوس ګوره، ښه نقطه دې مونږ په شي کې ده. تېره ورځ نامیبیا خلاف پیچ ډېر مشکل و، مونږ ښه لوبه ترسره کړه او هغوی مونږ ښه اوټ کړه. همداراز د پاکستان خلاف دې مونږ شپږ اوټ شو. ټولو دا فکر کاوه چې شاید دا لوبډله په سلو اوټ شي، ولې لاندې تاسې وکته چې بیا هم یو سلو پنځوس پورې مونږ تلی شو. که دغه نقطې مونږ په دغه باندې خبرې وکړو، نو د افغانستان لوبډلې مورال د هند په وړاندې ډېر قوي ده، او باید همداسې قوي وساتي. ځکه چې مورال هېڅکله هغه لوبډلې ته لاندې کول په کار دي چې هغوی په فشار کې وي، یو پوینټ له ځان سره نه لري. نو هند خو یو پوینټ هم له ځان سره نه لري. هغوی به نه یوازې دا چې دا کوشش کوي چې د افغانستان نه لوبه وګټي، بلکې دوی ته په ښه مارجن هم ګټل په کار دي. نو په دې کې لوبډلې کله کله داسې راګیری شي چې د ځان باسلو ته هغه طریقه نه وي ورسره، نو مورال به د هند لوبډله ځان ته کمزوري کوي. زمونږ لوبډلې ته هیڅ قسم نه دي په کار چې مورال ضعیفه کړي، بلکې د یو قوي مورال سره چې د اخته دي د دې سره مخکې لاړ شي. سلمان خیل صاحب، افغان لوبډله باید د هند پر وړاندې له کوم پلان سره مخکې لاړه شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو مخکې ټولو مینهوالو ته سلامونه. د ما په نظر څنګه همکار صاحب خبرې وکړې، د افغانستان ټیم چې دا ماشاءالله مورال یې ډېر جګ ده. مونږ دوه لوبې ګټلې دي، او که تاسې وګورئ د افغانستان سپین بالینګ چې ده په نړۍ کې ټولو نه چې وګورو په مخکې د افغانستان سپینران دي. او لکه هند چې څنګه راغلی و، خلکو ټولو دغه تمه کوله چې هند به فاینل پورې رسېږي، فاینل به هم ګټي. لکه هغو چې روان د سیزن د دې نه مخکې مو ډېرې زیاتې لوبې ترسره کړې، په آسټریلیا کې لوبې وکړې، ټوینټي وکړو، بیا آی پی ایل یې وکړو. تقریبا د دوه میاشتې کېږي چې د هغو دغه ټول لوبغاړي چې دي په آی پی ایل کې مصروف وو. نو د ما په نظر چې دا د افغانستان ټیم چې دا ماشاءالله لوبغاړي چې مونږ دي ډېر پرفارم کې دي، او ډېر انشاءالله تمه ترنه کېږي که خدای کول مورال زمونږ ډېر جګ ده. او انشاءالله دا رواني لوبې چې مونږ دي د هند سره ده او د نیوزیلینډ سره، د ما په نظر انشاءالله مونږ به دې ډېر ټف ټایم ورکوو. لوبه په ابوظبي کرکټ لوبغالی باندې ترسره کیږي، که ټاس وګټو کومه پریکړه به غوره وي؟ افغانستان چې تاسې ګوري همیشه سې ټاس ګټي، خپله بیټنګ کوي،
ولی موږ لږ مشکل ورته وایو چې د چیز کې ما خیال سره دی لري او هغه ګراوند چې دا لږ غټ ګراوند دا افغانستان لږ مشکل د ما په نظر چې دا باید په سنگلو باندې کار وکړي زموږ کوم لوبغاړی ځي هغه غټ هیټ ته ځي نو باید د سنگل وکړي ولی سنگلو سره تاسو دا رنز مخکې ځي یو په هیټنګ باندې نه کیږي چې تو شپږیزه وایي لاسو لریزه وایي او څلور بال ډاټ کې نو ولی باؤنڈری غټه ده هلته به مونږ باید زیات فوکس وي په یو رنز په دوه رنزو باندې وکړو چې ټارګټ چې مونږ ورسېږي تر یو سل پنځوس تو پنځه پنځوس ان شاء الله ټارګټ مونږ ورکړو که خدای کول افغانستان بیا ښه بالنګ لري مونږ به د هند لوبډلې ته ښه ټف ټایم ورکول خیر همکار صاحب په ابوظبي کرکټ لوبغالی باندې افغان لوبډله څه ډول ارزوي په ابوظبي کې مونږ ډېرې لوبې کړې دي مونږ اولې لوبې نه دي چې په ابوظبي کې کوو تقریبا دا به ومنو چې هند لکه څنګه چې احمدشاه احمدي ورته اشاره وکړه چې ډېرې لوبې او تیاریانې تېرو دوو میاشتو نه دوی هلته آی پي ایل کوي او کیمپونه لګېدلي دي تمرینات یې وبوله دغه لوبې هم دوی د تمریناتو په څېر وبوله خو افغانستان هم داسې لوبډله نه ده چې په ابوظبي کې اول وار ده چې دوی هلته راځي او یا کم پریکټس لري په ابوظبي کې نه یوازې دا چې موږ ډېرې لوبې کړې ښه پریکټس لرو ښه ورسره بلد یو بلکې موږ لوبې هم ګټلې دي په ابوظبي باندې موږ ریکارډ بد نه ده خصوصا په ټول اماراتو کې نو د ابوظبي د باؤنډریو سره پیچونو سره ټول لوبغاړي بلد دي سینیئر لوبغاړي دي او ښه خبره دا ده چې موږ دا اوس پی ایس ایل چې وشو هلته لوبغاړي ولوبېدل او پکې وځلېدل لکه حضرت ځاځي او داسې نور نو ټول ورسره بلد دي هېڅ قسم ستونزه به انشاءالله ونه لرو اصغر افغان لوبډلې لاړو پر ځای به کوم لوبغاړی ټیم ته داخل شي او کوم به غوره وي چې دغه د تشه ډکه کړي اول خو اصغر افغان او دغه خدماتو نه نړۍ مننه زه ورسره ډېر زیات پاتې سوی یم دا چې ډېرې خاطرې لرو څه پیاوړتیا هغه لرله او څه کمای به د هغه محسوسوو په دې به بیا په یو ځانګړې ویډیو کې زه خبرې وکړم خو اوس دا وایم چې د اصغر افغان چون د لوبډلې سره نور نسته دا به اوس هغلته منیجمنټ کوچ سټاپ هغوی ته به ډېر ښه معلومیږي چې څوک دوی ته ضرورت آیا حمید حسن خو آلرډي په لوبډله کې شته او باید وی ساتي مجیب به بیرته راتګ وي او دوی به اوس دوی سره دوه آپشنه دي چې څوک موږ ریپلیس که کشرف الدین اشرف لوبډلې ته راځي نو دوی به دا هم ګوري چې موږ ته بینچ هیټر په کار ده ورسره یو اضافي سپینر چې موږ ولرو ښه به وي که نه خو شاید دوی داسې ونه کړي یا به یو آل راونډر بیا کموي نو کمبینیشن ښه په کار ده خو زه په دې فیور کې یم چې موږ د دوه فاست بالرانو سره لاړ شو حمید حسن او نوین الحق دا یعنی باید په لوبډله کې وي که مجیب هم راځي نو شاید باید دوی به بیا یو آل راونډر کموي دوی ښه پوهیږي پچ ته په کتو سره چې دوی ته څوک په کار دي په لوبډله کې خو زما څومره سي نظر ده موږ ته یو جینوین فاست بالر هغه په کار ده په لوبډله کې چې هغه حمید حسن ده چې تېره ورځ هم ښه وځلېده نو باید د هندوستان خلاف په سکواډ کې وي سلیمان خیل صاحب افغان لوبډله نیما پایلوبې ته د تک چانس څه ډول بیانوي دما په نظر سیمنګ واس د میچن دو پات دی یو دی نیوزیلند سره یو دی هند سره نو که خدای کول نیوزیلند خود سي د نیوزیلند میچ غټل ډیر مهم د افغانستان خبره ولی نیوزیلند الریډی سي خپل میچن غټل دي او ډیر فارم کې د نیوزیلند ټیم سي ما وکاتو هغه اوټ کلاس ټیم ده د ورلد کپ کې سي ما ولیدو نو نیوزیلند د میچ ګټل د افغان لپاره ډېر مهم دی ولی هند سي د دوه میچونه بیللي دي نو که خدای کول موږ د نیوزیلند سره سي میچ دا مهم میچ دا به ټرننګ پوینټ وي دا د افغانستان لپاره دا میچ ګټل ډېر ضروري ده همکار صاحب تېره لوبه کې د افغان لوبډلې بډې لنګویج څه ډول ارزوي زه باید ووایم که لومړی دوه لوبو ته وګورو چون شاید دوی ډیر زیات خفه وي یو خو اصغر افغان ریټایر کېده بل دوی پاکستان نه لوبه بایللې وه نو د اولنیو دوو لوبو په نسبت باندې د سکاټلند او د هغه سره چې ترسره شوې د پاکستان سره یو څه باډي لینګویج کمزورې ښکارېده یا شاید داسې دا لوبه موږ ته ډېره بې خونده ښکارېده چې موږ ته خپل لوبغاړي داسې ښکارېدل دوی باید هېڅکله خپل باډي لینګویج چې د هغه ونه غورځوي همداسې وساتي سترانګ ځکه موږ اوس هم چانس لرو موږ ته یو هېواد یا یو څوک ضروري نه دي چې باید موږ چانه لوبه وګټو یا وبایلو موږ ته ضروري سیمي فاینل ده زمون هدف چې د سیمی فاینل ده دا چې په سیمی فاینل کې موږ چانه لوبه ګټو څنګه ګټو د کوم ټیمونه باید وګټو چې سیمی فاینل ته ورسیږو دا یې موږ دپاره ډېره ضروري ده نو زه فکر کوم چې باډي لینګویج او روحي نور هم دوی باید موټیویټ شي تشویق شي
او خپل خپل کیپټان ماشاءالله ډیر تجربه کار د ور سره منیجمنت ډیر تجربه کار منیجمنت د کوچ سټاپ کو خو ور سره د دنیا بهترین کوچز دی نو اتمن ب دوی وس په دې تم وی چې موږ دواړه لوبې موږ ته غټل دی نو ان شاء الله باډي لنګویج به نور هم خوی پر روانه لوبه کې ځکه موږ ته غټل دی موږ د هندستان نام غټل غواړو د نیوزیلند نام چې سیمی فائنل ته وځو سر درد ځان ته نه پیدا کوو چې موږ د بل چا رن ریټ ته انتظار وکړو او زموږ لوبډله دغسې ده چې دواړو لوبډلو ته ماتې ورکولی شو که په هر برخه یې وغږیږو زموږ بهترین سپینران دي زموږ بهترین ټاپ آډر ده درې بیټسمینان وروسته فینیشر لري هیڅ کوم کمی نه لري یوازینۍ ستونزه چې موږ لږ ډیره لرو هغه فیلډینګ کې ده خو هغه هم باید خشی در روانو لوبو ته یعنی موږ چانس نه لرو که یو کیچ مس کړو د یو ښه لوبغاړي او هغه بیا موږ ته چانس راکړي فیلډینګ یو څه باډي لینګویج یو څه تندرست خودل په کار دی ویښ اوسېدل په کار دی بیخي په میدان کې نو انشاءالله تعالی زه دی په دې باندې مطمئن یم چې د افغانستان لوبډله به هم هند ته ماتې ورکړي لکه څنګه چې احمدي صاحب ویلي هم نیوزیلینډ ته او سیمی فائنل ته به لاره پیدا کړي څه چې وشول چا باندې مو بیلله چا نه مو ګټه هغه هیر اوس نوی پړاو ده نوی پړاو موږ ته شی ده هند او نیوزیلینډ ته ماتې ورکول او سیمی فائنل ته رسېدل سلمان خیل صاحب د افغانستان او هند لوبډلو ترمنځ څومره توپیر لیدل کیږي زما په نظر د افغانستان ټیم سیده نامې خدای موږ ښه سپینران لرو او موږ میچونه هم ګټلي دي هند سیده میچونه خپل بیللي دي د هغو مورال ریلیټډ ده لږ به مشکل وي د موږ د هغو د فاسټ بالینګ فاسټ بالینګ سره یو بومره ده او که موږ په سکواډ کې حمید حسن واچو که تاسو لیدلی تیر میچ کې ماشاءالله حمید سیده ډېر ښه بالینګ وکړو او ډېر ښه بلاکر یې وکړې نو د موږ مورال هم پیجېږ ده او موږ میچونه هم ګټلي دي هند سیده میچونه بیللي دي مورال ډېټېټ ده نو انشاءالله د زما په نظر باندې سیده درې سپینران موږ لرو چې د دنیا ورلډ نمبر ون سپینران دي نو زما په نظر باندې انشاءالله افغانستان سیده هند به میچ ګټي حمید حسن د نیمبیا پر وړاندې غوره توپچونه ترسره کړله څه فکر کوي د انډیا په خلاف هغه څه په هغه ترسره کوي بالکل حمید ماشاءالله سي چیرته لوبه کړې ده پرفارم یې کړې ده حمید صرف مشکل دی فټنس او ان شاء الله اوس ماشاءالله فټنس یې ښه ده تیر میچ کې تاسو وګوري ډېر ښه بالینګ یې وکړو ډېر ښه بلاکر یې وکړو او ان شاء الله څنګه چې هغه بالینګ کوي که د هند په وړاندې هغه داسې بالینګ وکړو نو هغه د موږ فاسټ بالینګ سي دغه خلاب دی پره کړي او موږ باید کوشش وکړو چې دوه فاسټ بالانو سره لاړ شو نوین الحق او حمید حسن نو که دا دواړه موږ سره ان شاء الله زموږ بالینګ بلا سترونګ سي سپینر خو موږ الریډي ښه سپینران لرو نو دغه یو دوه فاز بدلان سي موږ سي ان شاء الله موږ په ټف ټایم هینته ورکو د لوبډلې لپاره به زما پیغام دا وي چې دوی کمی کوي نکتې لري هغه کوي وساتي چې هغه زموږ ټیکینګ دا او سپین دا هغه به ان شاء الله خ چې کوم موږ خ کړی دی هغه باید نورم خ وکړو په هغه باندې فوکس وکړو چې څومره خ کولای سو مورال باید د لاسه ورنکو ځکه چې ټول ملت تاسې پسې ده ټول ملت تاسو دعاګوی ده نو ان شاء الله تعالی کوم کوي نکتې چې موږ لرو هغه زموږ ټیکینګ کرکټ ده چې د هغې لپاره موږ مشهور یو هم سپین بالران زموږ ښه دي هم فاس بالران الحمدلله نن سبا ډېر ښه بالینګ کوي موږ یو قوي لوبډله یو کولی شو چې هره لوبډله ماته کړو دا په ذهن کې ساتل پکار دي او میدان ته داخلېدل پکار دي نو ان شاء الله تعالی بریا به زموږ وي ټول ملت او زموږ دعاګانې او سپورټ تاسو سره ده